chemistry. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Nene video lecture the first year of the 9 class the chemistry the solution chapter nade the suspension and its property. نن به بحث کوو په سسپنشن باندې سسپنشن څه ته وایي او د دې یو څو پراپرټیز به وایو ټیک شو راځو اول د سسپنشن ډیفینیشن کوو سسپنشن یو heterogeneous mixture دی a heterogeneous mixture of two or more substance زمونږ سره دا سسپنشن یو heterogeneous mixture دی چې دا به دوا یا د دوو سبستانسونه سوي دوا یا د دوونه سیوا سبستانسونه سوي جوړ شوي وي داسې ټایپ اف مکسچر ته به موږ څه وایو دس ټایپ اف مکسچر ته به موږ سسپنشن وایو ما ذکر وکړو د heterogeneous mixture what is mean by heterogeneous mixture heterogeneous mixture زمونږ سره د میکسچر دوه قسمونه دي یو زمونږ سره هوموجینیس میکسچر دی بل زمونږ سره هیټروجینیس میکسچر دی هیټروجینیس میکسچر ډیفینیشن داسې دی چې دا زمونږ سره داسې یو میکسچر دی داسې د میکسچر یو ټایپ دی چې په دې کې به سلوټ پارټیکل لکه فار ایگزامپل دلته ما سالوینټ ما واټر واغستو او سلوټ پکې زه سلیکټ کومه کلی یا ورته مډ موږ وایو خټه چې موږ ورته وایو یا سیمپل زه څه ویم یا سیمپل زه داسې ویم چې خاوره موږ راواخلو او په څه کې په واټر کې ډیزالف یا شګه موږ راواخلو په واټر کې ډیزالف نو داسې ټایپ اف میکسچر ته به موږ څه وایو heterogeneous mixture heterogeneous mixture مقصد دا دی چې د سلوټ چې کوم پارټیکل دي دا به equally do not equally distribute سبھی do not equally دا به equally نوی distribute شوی پس کی throughout the solution پس کی throughout the solution په solution کې بعد دا سوي په solution کې کم solution چې موږ جوړ کو solution خو ورته نشو ویلې کم mixture چې موږ جوړ کو دغه mixture کې به زمون سره سوي د solute چې کم particle دی دا به throughout the mixture سوي دا به یو شانتی وي this type of mixture ته به موږ څه وایو heterogeneous mixture وایو نو اصل کې دا سسپنشن په خپل هم یو heterogeneous mixture دی دا به یا د دوس یا د دونه سیوا سبستانسز نه جوړ ها اوس موږ د دې پراپرټیز وایو پراپرټیز زموږ سره دي سړي heterogeneous mixture دا یو heterogeneous mixture دی سو کو سسپنشن heterogeneous mixture سره do not uniform composition ما خو تاسو ذکر وکړم یو سمپل اگزامپل زه تاسو ته هیټروجینیس میکسچر درکوم سلاد خو پیژنې کنه سو سلاد دا زمون سره یو هیټروجینیس میکسچر کې راځي ولی که فرض کا موږ وګورو سلاد به رسنه جوړي فار ایگزامپل زه وایم چې د اونین نه جوړلې سنه جوړلې د اونین نه جوړلې پلس کیرټ نه جوړلې پلس بل پکې هم څه واخلې بلم پکې تاسو هغه شي د دې نه علاوه چې نورم د ساخلې اوس د دې دریونه موږ څه جوړ کو سلاد جوړ کو یو میکسچر هم جوړ نو که فرض کا سلاد هم جوړ کوم فار ایگزامپل زه ذکر کوم د پیاز د اونین ذکر کوم نو پیاز به په بعض غونو کې ډیر وي بعض سایډ ته ډیر وي بعض سایډ ته کم وي ولی د دې د ډیسټریبیوشن ایکولی نه دی شوی نو this type of mixture لبا موږ کوم نوم ورکو this type of mixture لبا موږ نوم ورکو heterogeneous mixture نو دا suspension heterogeneous mixture دی د یو physical properties یا physical property یا property simple solute particle دویم نمبر په کې سره solute particle can be seen by naked eyes یعنی دا کم solute particle چې موږ اغستري په دې لیکوډ کې په دې سالوینټ کې چې موږ ډیزالف کړی دي نو دا په نظر باندې راځي خو د سولوشن چې کم پارټیکل هغه په نظر باندې نه راځي او د سسپنشن چې کم پارټیکل دی دا په نظر باندې راځي لکه فار ایگزامپل ما اوبه راغستې دي او په دې اوبو کې زه شګه وراشوم نو دا په نظر باندې راځي کنه د قشان د سسپنشن چې کم پارټیکل دی هغه به زموږ سره سره راځي هغه په نظر باندې راځي د دویم نمبر پوینټ مقصد دا دی دریم نمبر پوینټ سره particle size the cha particle size is the solute particle size the solute particle size بسوي
هغه به وي د 1000 نانومیټر نه به اباو وي. نو چې کله د 1000 نانومیټر نه یو څیز اباو وي نو هغه بیا په نظر باندې راځي. موږ ځکه دا خبره کوو په دې سسپنشن کې چې کوم د سلوټ پارټیکل دی دا په نظر باندې راځي. Point number 4, particle can't pass through a filter paper. For example, تاسو سسپنشن راغلی او دا سسپنشن چې کوم مکسچر جوړ شوی دی دا تاسو فلټر کوئ، دا تاسو چڼوئ په څه په ذریعه باندې هغې په کوم څیز چې موږ فلټر کوو هغې ته موږ فلټر پیپر وایي. څه ورته وایي؟ فلټر پیپر ورته وایي. دغه فلټر پیپر تاسو راواخلئ او دا سسپنشن په څه کوئ؟ چڼوئ. نو چې کله چڼوئ نو څه چل به کېږي؟ دا سلوټ پارټیکل به په دغې پرده باندې د پاسه پاتې کېږي. ولې؟ دا ښکته نه وځي. د دې سلوټ پارټیکل چې کوم سایز دی هغه غټ دي ځکه د دغې فلټر پیپر نه نه وځي. Point number 5, light beam scatter tyndall effect یا tyndall effect. light beam چې کوم دی تاسو یو سسپنشن جوړ کړئ او د دې نه تاسو لایټ پاس کوئ، بیټري راواخلئ لایټ ته پاس کوئ نو دغه لایټ به څه کېږي؟ سکیټر کېږي به، خورېږي به، تمبېږي به. دغې خورېدو ته موږ څه وایو؟ کوم افیکټ وایو؟ ټینډل افیکټ ورته موږ وایو. څه ورته وایو؟ ټینډل افیکټ. دا ټینډل اصل کې دا یو قسم له داسې افیکټ دی. د دې به زه تاسو یو شارټکټ سټوري ویم. یو ساینټیسټ و هغه داسې د په سهار روانو د ونو د لاندې نو هغه نور چې کله راوخیږي هغه شواګانې چې کله راوخیږي نو دا د دې پلانټس په دې لیف باندې به لګېدي نو دا به داسې تمبېدی. تاسو به لیدلی وي چې کله د دې په دې لیف باندې لګېدي نو دا څه کوي؟ دا داسې تمبېدي. نو ورته فرسټ ټایم دا افیکټ دغه ساینټیسټ نوم یې ټینډل و. دې څه وکړو؟ دې دغه افیکټ ابزرو کړو نو ځکه یې وله خپل نوم ورکړو. نو هغه افیکټ دلته هم کېږي نو ځکه ورته ټینډل افیکټ ووایي. Point number 6 or last number point, solute particle can settle down at the bottom. For example, د دې پوینټ مقصد څه دی؟ تاسو دا سسپنشن جوړ کړو، دې سسپنشن کې سلوټ چې کوم پارټیکل دی دا خو کمپلیټلی په دې کې نه دی میکس شوي، هیټروجینیس میکسچر دی. نو څه ټایم بعد تاسو چې ورشئ نو څه به وي؟ دغه سلوټ پارټیکل به یخته کینی. لکه فار ایگزامپل شګه تاسو راواخلئ او دا شګه تاسو څه ته ورواچوئ؟ تاسو ورواچوئ واټر ته ورواچوئ. نو چې کله واټر ته ورواچوئ په واټر کې ډېره مکس کوي، څه ټایم بعد به دا شګه یخته کینی. نو د دې 6 نمبر پوینټ مقصد هم دغه دی. اگزامپل یې څه کلی پلس واټر. خاوره راواخلئ، خټه راواخلئ، په اوبو کې ورواچوئ. ټیک شو؟ د دې نه علاوه پیراسټامول نوم به م اورېدلی وي، دا یو سرپ دی، دا یو شربت دی. دغه شربت هم زموږ سره څه دا راځي په سسپنشن کې راځي. په څه کې راځي؟ په سسپنشن کې راځي. څنګه په سسپنشن کې راځي؟ سمپل پښتو کې زه تاسو ته وایم، تاسو به اورېدلی وي دا دوايي د پوډرو دوايي دی. پوډرو دوايي ورته ولې وایي؟ دا پوډرو دوايي ورته ځکه وایي چې دا په پاوډر فارم کې وي، دا په ورکوټ پاوډر فارم کې وي. دغه سیرپ، دغه شربت دا بیا اوس څه چل وکړي؟ هلته پکې یو ساین ورکړی وي چې اوبه به ګرمې کړي، د دې ځګي پورې به دا بوتل ډک کوي او بیا به یې شیکینګ وکړي. نو اکثر یې په دغه سیرپ باندې به څه لیکلی وي؟ سسپنشن یې په هم لیکلی وي. نو سسپنشن دې مقصد څه دی؟ د دې مقصد دا دی چې دغه بوتل د سره ټایم پورې کېښودی شي نو دغه پاوډر چې کوم دی موږ پکې اوبه ور اچولي نو څه ټایم بعد دغه پاوډر یخ ته کښېني، لاندې کښېني. نو څه وایي؟ دا سسپنشن یې پې ولې لیکلی دی؟ وایي چې کله تاسو ماشومانو له دوایي ورکوئ نو دا به شیک کوئ، ځکه یې پیدا لیکلی دی چې کله شیک کوي نو دغه کم پارټیکل چې یخ ته ناست دي نو دا به څه شي؟ دا به مومنټ شروع کړي د دې شیکینګ د وجې نه او په دې دغه کې په دې اوبو کې به څه شي؟ ګډوډ شي. نو ځکه یې په دې باندې سسپنشن لیکلی. نو دا بیسټ اگزامپل دی د چا؟ د سسپنشن. دا زموږ سره و سسپنشن ان اټس پراپرټي.